افسوس چې لږ په وخت مې پیژندلی وي سړیه، افسوس چې لږ په وخت مې پیژندلی وي سړیه، خبرې ماته څومره تخاغلی وي سړیه. افسوس چې لږ په وخت مې پیژندلی وي سړیه، خبرې ماته څومره تخاغلی وي سړیه. که ننګ مې د وطن در کې لیدلی وي سړیه، که ننګ مې د وطن در کې لیدلی وي سړیه، یقین وکړه چې ژوند مې در بخلی وي سړیه. که ننګ مې د وطن در کې لیدلی وي سړیه، یقین وکړه چې ژوند مې در بخلی وي سړیه. او غیرت وکړه تکړه شه که نه لاړ شه د دې خاورې، غیرت وکړه تکړه شه که نه لاړ شه د دې خاورې، د کلي نه خو ډېر پخوا تخلی وي سړیه. زما د جنازو چې ښه په جار توهین کېدلو، زما د جنازو چې ښه په جار توهین کېدلو، په هغه وخت کې څه چلو چې غلی وي سړیه. زما د جنازو چې ښه په جار توهین کېدلو، په هغه وخت کې څه چلو چې غلی وي سړیه. که لږ په وخت خبر وې چې ته هم وطن پروشي، که لږ په وخت خبر وې چې ته هم وطن پروشي، قسم ده چې مخپو لاندې مګلی وي سړیه. که لږ په وخت خبر وې چې ته هم وطن پروشي، قسم ده چې مخپو لاندې مګلی وي سړیه. شیطان هم په اول ځل د محبوب رنګ کې رادرومي، شیطان هم په اول ځل د محبوب رنګ کې رادرومي، سلام ته هم ځکه دومره ښکلی وي سړیه. شیطان هم په اول ځل د محبوب رنګ کې رادرومي، سلام ته هم ځکه دومره ښکلی وي سړیه. افسوس چې لږ په وخت مې پیژندلی وي سړیه، افسوس چې لږ په وخت مې پیژندلی وي سړیه، خبرې ماته څومره تخاغلی وي سړیه. که ننګ مې د وطن در کې لیدلی وي سړیه، که ننګ مې د وطن در کې لیدلی وي سړیه، یقین وکړه چې ژوند مې در بخلی وي سړیه. او شیطان هم په اول ځل د محبوب رنګ کې رادرومي، شیطان هم په اول ځل د محبوب رنګ کې رادرومي، سلام ته هم ځکه دومره ښکلی وي سړیه. د کامران ارماني په غږ کې تاسو ته د ګلسلام اپریدي صاحب دا خوږ غزل ډالی وي. والسلام.